دغه جیلونو کې هغه مثالونه موجود دي هغه الله والا پکیو کله چې دیو ته اطلاع ملا وشوله ورته وی دلته نه دی تک دی پانسیګاټ ته ورتګ دی ما ته توجه وکړي توجه شته دی نه نه جی आवाज ورکړي توجه شته دی بنده کړه توجه شته دی نه نه لږ आवाज ورکړي توجه شته دی یو الله والا تم دلته اطلاع ملاویږي ورته وی پانسیګاټ ته تګ دی دی چې کله دا आवाज اوري دغه خوینه به اختیار د الله اکبر ناره وزي بیا پانسیګاټ ته بخپل باندې ورمنډه وهي اگر پانسی پټ راخري خلې بیا ور سره خبرې کوي ورته وی او دار تیرا شکریا ستا شکریا نن د تا په ذریعه سره منزل مقصود ته رسیږه نن د تا په ذریعه سره د وصال لمحات را ته رسیږي نن د تا په ذریعه سره د هجران لمحات ختميږي نن د تا په ذریعه سره خپل رب ته ورځبا پاول خولای به شکریا ادا کوي به خپل غاړي تراچي او کله چې شي کېږي یو ناله لګي پوستو رب الکعبه قسم پر رب د کعبه باندې ذکر کامیاب شو خپل رب ته ورسي مولانا جعفر تانیسی رحم الله د علماء دیوبند سرخیرو د جنگي ازادۍ عظیم مجاهدو انګریزانو راوستو پانسي کوي لوی دي افسران تماشې ته راغلي یو افسر سره سپی ورسره و انګریزان تاسو کتلي سپي ساتي ځان سره یو سپاهي پسې راپاسېدو مولانا تانیسی نګیره کټ لاله د توهین او استهزاء په تور سپي ته ورګزار لاله مولانا تانیسی بجړا شو سترو کې اوښ کې راغلي هغه افسر خیال لاو چې مولانا تانیسی د مرګ د وجې نه جاړي د مرګ د یری نه جاړي ځکه هغه ته پته وه تانیسی هغه سړی دی چې کله د خدو کې د بچو لاشونه پراته وو جړای له وکړي کله درنو اتکړو بیړو ته جړانه وکړي کله هغه خطونو ته جړانه وکړي چې کله ورته ښځه خط لیکي دی په جیل کې دی دی په کالا پانی جیل کې دی هغه ورته وایي لوڼه دې غټې شوي پېغلې شوي دي د واده دي هغه ورته وایي که چېرته نیکه رشته پسې راغله هغې ته ووایه ورته ووایه دا د ژوندي پلار یتیمانې لوڼه دي د ژوندي پلار یتیمانې بچی دي او په دغه طریقې سره د هغې رخصتي وکړه هغه ته پته وه د هغه تانیسري دی کله درنو هتکړو بیړو ته نه وژړلي راپاڅېدو ورته وایي جعفر تانیسری تر اوسه خو موږ وجلې نه یې ویرېدی دی ورته ها ها ډرا نہیں ہو رب کعبہ کی قسم ڈرا نہیں ہو ورته وایي یېرېدلی نه یم مرګ خو د مؤمن دپاره منزل مقصود دی په مرګ سره خو سړی خپل رب ته رسېږي جنت ته رسېږي د دغه قید نه ازادي ملاوېږي ورته ها ها ڈرا نہیں ہو رب کعبہ کی قسم ڈرا نہیں ہو اپنی اس داڑھی پہ رش کر رہا ہو جس نے مجھ سے پہلے اللہ کی حاجات دے دی یېرېدلی نه یم خپل دغه ګیرې ته بس کېږم چې زمانه مخکې د رب دربار کې قرباني ورکړم سبحان الله شیخ الهند محمود حسن رحم الله دارالعلوم دیوبند شیخ الحدیث دی د خپلې زمانې د جنګي ازادۍ عظیم امام دی د مفسرینو امام دی د محدثینو امام دی د زمانې ظلم او جبر د مالټې جیل ته راوستو شیخ الاسلام خپل سفرنامه کې لیکي ویل یوه شپه هم راغله د شیخ د پانسۍ اړه راغلی سهار ته پانسۍ کېږي اګر چې دیو د پانسۍ فیصلې وکړې هغې په خپله کینسل کړې نیا صاحب لیکلي دي زموږ دغه علما جیلونو کې وو د انګریزانو دیو فیصله وکړله سهار ته به دا پانسۍ کېږي کله چې د پانسۍ اړرونه راغله دا علما دومره خوشحاله دي دا د انګریز په جیل کې دا شپه نن دومره په خوشحالۍ تېروي لکه ماشومان چې سبا ته خپلې خوشحالي کوي هغه افسرانو ته چې پته ولګېده دا مولیان خو خوشحالي کوي هغوی د مرګ اډرونه کینسل لله ویل دا مولیان چې په مرګ باندې خوشحالېږي موږ یې په مرګ هم خوشحالول نه غواړو دیو د مرګ فیصلې کولې زما رب د ژوند فیصلې کولې دیو د ذلت فیصلې کولې زما رب د عزت فیصلې کولې ومکروا ومکر الله دیو هم تدبیر کوو زما رب هم تدبیر کوو قانون دا دی د رب تدبیر په هر ځای کې غالب رسي شیخ لیکي شیخ الهند مړه ټوله شپه دومره وژړل انا چې یوه شپه د مالټې د جیل درو دیوار هم ژړا کوي شیخ کله د رکوع په حالت کې ژړا کله د سجدې په حالت کې ژړا کله لاسونه اوچت کړي دي اوښکې بهېږي ګرېوان لوند شولو زه ورته رانږدې شوم شیخ د مرګ د یېرې ژاړئ
سبعة ممتر شهادت تاج بزرگی منخور دلیل بارا دارلوم دیوبند درسی حدیث پر خودهو مدینه منوره درسی حدیث هم پر خودهو شیخ تاسو د مردی رجاړي علمات جواب رکو حسین احمد د مردی نه ځړم سبا ته رب دربار کی حاضری دا دنیا کی ژوند یو ځل دی سبا ته یو ځل ژوند قربانی کی ختمی سبا ته رب دربار کی حاضری دا حسین احمدہ پتہ نہ لگی رب دے قبول بینے کی بیو فرمائل نظرت تمنا میں دادا دا خود یو زل جن دے سبات قربانی کی ربا پودن سمر اختام دی دہاری اختبہ بدل کے یو زل جن را کڑے ہوئے یو زل زندگی دی را کڑے ہوئے ربا ہر زل تعالی پارا قربانی دے بیا جن دے کے دے بیا قربانی دے بیا جن دے کے دے بیا قربانی دے بیا جن دے کے دے بیا قربانی دے حسین احمد دے تجانا Mudah Allah wala ribalna diri. Awali weri man Rabb akhbala में जुबान दे हर वक्त की और खिताब की या अय्यतुहा नफ्सुल मुतमइन्ना ए इत्मीनान वाला नफ्सा मन पूरा पसूर की दे या रब निश्तर ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून रवानो हालात रब ने बराबीगी रुस्ता हालात बस गमजद न दे ए इत्मीनान वाला नफ्स इरजी इला रब्बी पर रब तो वापस कम रब दफा रचली जमानी मुश्किल